ولی غم کوي حال دا چې د هرې دقیقې په تیرېدلو سره د آسمان له طرفه د مشکلاتو د خلاصون امید سته ولی غم کوي رزق دې لیکل سوی دی عمر دې حسابل سوی دی او اجل دې نه دی معلوم چې کله به درته راسي ولی غم کوي ستا رب عز وجل د مور تر هغې مهربانۍ ډېر مهربانه دی چې دا یې پر خپل ماشوم لري ولی غم کوې ستا رب عز وجل د استغفار په ویلو سره رزق درکوي او ټولې پریشانۍ درڅخه لرې کوي نو د غم کولو پر ځای استغفار وایه ولی غم کوې ته داسې رب لرې چې د کن په ویلو سره ستا ټول مشکلات درڅخه ایسته کولای سي نو هغه رب عز وجل ته رجوع وکړه د دغسې رب په درلودلو سره باید ستا امید او نیکپالي ستا تبسم او خندا ستا تر غم او پریشانۍ ډېر او زیات وي.